إذا أصبحت الصلاة على الصلاة يوم وقال النبي صلى الله عليه وسلم وكان أبو هريرة ويذكر عن جابر بن النبي صلى الله عليه وسلم وقال طاووس محمد بن علي وطاهر بن بجابر وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضا وقد الحمد لله والله تعالى من فضله ولكن يقال وحسن يوسف وإسرائيل دا یو کس تپوس کوي چې د نجوم او علم نن سبا شته او کلیستا الله تفضل د نجوم نه د علم نجوم زکول جایز دي کنه نه دا دغه حقیقت نشته دغه هیڅ حقیقت نشته دا خو یو ظاهري او شی دی مولانا صاحب لکه زه په یو جګ باندې لاس کېدم او ما ته پته لګي چې دوی یې او یو سبب نه ما ته پته ولګېده نو دا څنګه دام اسباب لري دا هغه اسباب په بنا د معلومات دي او دا ځوړني دي ترتب د نتیجې په سبب یقیني نه دا خو یقیني نه کېدو به یقیني هغه یقیني نه ځوړني نو نقصان یو خدای چې شی ځوړني یقیني نه دي دویم دا چې اکثر خلکو ته په ذهن کې دا ورته چې ګیندا د غیب علم نه ما سره ولې تکلای دویم دا چې سورۃ طلاق یخرج من رسول به وترایب نس مراد دي ما وایي صرف او ترایب نه بدن د انسان یخرج من بدن الانسان د انسان د وجود نه وځي نن سبا پالنامه او قیافي کتابونه شته هغه کوم تعبیرات اس اعتبار به نشته اس اعتبار نشته دا ټول غب شپ ته دی باندې یقین مساته من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. دې باندې یقین مساته دا ټول درو مرغو غلا کړی د به خو تعالی د ناس لپاپي خو دی او د بل د پاسه راته د پاسه د ټول شل لپاپي پرتی او التمرغه په پنجره کې پراته نه کو کې نه ولي هغه پورو ټریننګ ورکړي دا ته کې نه د خپل ګورو نو مرغه باندې دا ټول چې په لو کې رامنډ کی نو هغه په مکو کې ولې په راکای هر لفافه چې را مرغه دونه بل د کړي چې هغه څنګه راټول شي نو په مکو کې ولې په راکای او واپس پنځه ده باندې تاسو کته بلیدار سره شته بلیدار سره شته اب دومره تجربه کار مرغه ساتي چې څنګه ته دروازه کولو کې مرغه راټول کی په مکو کې ولې په راکای او بفريدي او بیا په منډه پرې پاتې دا شي چې وګور ټرین نو دې بدل خلیفہ فراوان نو چې راوالي نو پاغي کې به لیکلي تا باندې چې څه کړی دي تاسو د کور نقي طرف ته یو قدر او تورې ببر سر دی وګور دا فارمولې پار چا پټ کیږي کله کله ډېر خپای خدای چا کله خپای وایي په خبر خدام دا کله کله طبيعت خلقي دا خو کور دې هم حق کې دا چا کې دا نه دي تاسو کله کله چې ځان له ناس دې په دې بابو دې پوجي ګور دا خو پارچا کې راځي دا څنګه مور پلان کله کله خپای یعنی داسې فارمولې په غلي پاکو کې لیکلي وي چې په هر چا ټیسټ کې دی وی ورما ته وی رښتیا وي پیسې ته وای نو دا پالنامو خبرې ال کتاب کول کړی دلته ورته دې خځې مونږ ته ټلیفون وکړي یاره چې موږ یو مسله کتاب ته ګورې کنه ګورې مې خو کتاب ګورم ټول شپه لګي چې بیا دا چې مال کتاب ورته تعالی نه کوم خدای لا ګور نو دا زموږ بعضې بې وقوفان اخونان ني هغې دا کتابونه درته ساتي دا فال باندې خزه ورشي دی ورته هغه سترګې پټې کې یو سفر وباسي پر وباسي خزه خو بې وقوف قوم دی که نه که پوه دی نه وي خو غول بیا خوړل که دا خو من حیث الجد هغه خبره نو هغه چې پال ولا ګوري نو ورته وي ستا خو په سر چکر راځي او که استاد شي د
ما خو په سر چکر ټیک دی وې سر چکر راځي کل ممکن چې تا غر مې کو نه اوس ته دا خدای سره تعلق ده در مې کو نه خاون نم د تکله کله پسپک نظر ګوري داسې ته ډېر خدمت کې پسپک نظر دته ګوري اوس ته یو راځي شي دغه د لاس خو د تعالی راغلی نو یو څو داسې فارمولې ورته وایي چې هغه عموما په هر چا کې کېدی شي او دا تاسو په کور کې یو ښځه شته چې هغه دا او که نه یور مې دا که نه که دا خدای مټي در بولي او یو ښځه را شي تاسو هغې غنېغه ګورو دغه ده چې را شي ما تاسې برن ګوري ګوره دا داسې فارمولې دي چې په هر چا هغه شی نه دې نه ځان ساته قرآني نسخو اخر کې حروف تهجې لیکلی شوي دا د جبریل نه دي راوړي خان د اخره کې تفصیل لاندې د پالنامې په شکل لیکلي دا د کاتبانو چې پکې ځان لیکلي دا کاتبانو لیکلي دا په نبي علیه السلام نازل نه دی قرآن په ورنات ختم شوی دی جبلیان نو حاصل د مسلې دا چې دا قانون مالونه او دا بعض ځای کې هلته بورډ لګولی دی ما یو ځل په یونیورسټي ټاون کې را روان وم هلته بورډ لګېدی دی गारंटी के साथ नारीना औलाद गारंटी के साथ उस गारंटी का असर है زه ودان روانو ما یو د تپوس لسلم د مریض پرې دغه لیډرینګ هسپتال لا په خوا دغه کې یو بابا ګرم بابا به څه لرته هم کړی هري نه هم څو کوم څه اته کوم دغه ډیوټي وپا دغه باندې صدا خپل وای ما ټول ما دوی چې مونږ دا اوس کړل هغه حکم د گورنر سره لري د شپې مو اوس کړل چې اوس کړو تاسو والله څه پکې اسم پکې نو تشتبا وی گورنر ته وی چې دا مریدان ډیر دي دا څه کوي دا خوره یو څه نو کې باندې کې رحمت مقبره دی اوس هغه چې دا مقبره ته وړي دا چې دا دې ما ته په مقبره یاد دی ورڅ پروت یا صندوق یو مونږ کې بابا ملته یو څه خوره او سبا څوتانو کې اوس لګرم بابا زیارت ته زیارت یې څه پکې دا چې په زور شي بهر کې دخل ته کې روانو ما او زما خیال نو مریض ته پوښتنه ته یو سړی مې پیل دې ته ګوتې کړې په دې کې چې خدای پاک خان ته ورته مې ولې په قسمت ده لګورم یا چې ما ته توګه کنه چې نسواري مونږ دی خاص شکل دا یو دوه غاښو او تاسو په شکل یو چې تحت نه وته ما له وسم را میزان له قسمت وګوره چې ورځ په خشي تاسو ده د تناسب کړي او د سفید دې ته واځي ځان له قسمت وګوره قسمت ځان له قدرت د فلار او د فلار او خلک سره ما زو دا ټول د پیسو ګټ کی لوبې ټوټې خلق خمقل له بنیاد د خبره چې قوم خمقل قوم انتهایی خمقل قوم ناپوه که قوم کې عقل وی عمران پسې برابر اشتیا خبره که په قوم کې عقل وی او سوچ وی نو عمران پسې برابر چې دا کوم صوبې دی هغې ولرو قوم کې عقل شته دا عقلمن قوم دی ټولو باجې دبل ټولو جنکې سره دغه تقریر پرې دغه ما وایي د څه ورته ویل کېږي په دا میموري کارت باندې قسم په خدای تقریر کې څه دی انسانیت خبره راغلې خلکو واده به کومه خاطر تاسې واده به کوم او پلان کې دی او زه په پلان کې شهردانو او زه به دا څه فارموله سره نشته مقصد دې نشته د دنیا جنکې راته ولاړې دي هغې ته مخامخ شرمېږي نه تا له حیا نه دی د دنیا جنکې راته ناستې دی ګډېږي هغه بل ته ګوره شیخ الاسلام یو خوا دلته نه حمله کړل نه حمله شو نو په کار دا دی چې د هغوی ته تعزیت وکړي مړه شو نو وجاړه نو هم راځي دلته کې قوم سره چغې وي او خنداګانې انسانیت داسې خلکو پسې خلک دي دا قوم هوښیار دی او هوښیار نه دی دا خمقل قوم چې دقه لاس په امریکا کې ناست دی هغه دی هغه شیخ الاسلام
او سرور 15 کاله پس راشي دلته کې ډنګ یو ډګې دنیا ورپسې دی چې په کوم کې پیپر تندیخ او چې خلک هغه پسې ټوپونه وي چې دا په مال راته کې واجب نه دی په دوه اخر سوچو ګره نشتا موږ په طریقه نه کولیږي ناس په انګريزانو کې دي چې جنتا ویلې سوال راشي دنیا ته خبره زاده مولانا سے قوم کا مقصد خیال نه دی قوم خیال لري نو دې قوم با په عمران پسې تلل دا قوم خیال دی با غلط ټوپونه وان دا قوم خیال دغه شیخ الاسلام پسې بل قوم ته دا قوم مرغومر ولا پسې او کاهنانو ماهنانو پسې چې ګرځي کنه دا ساده ګان او خیال نه مخکې کله او خیال دی به خځه کوله په دې زمانه مخکې دا بوغم مخکې باب من لم يروا الا من المخرجين ها او تسلمني الا من المخرجين مولانا سے دا مسئلہ ما په ترمذی کې ویل ولامن دلته یو اشکال وکړه چې امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ د دې باب د مخکې باب سره مناسبت سره دا خو د وضو خلاص نه د وضو ابواب ولا شروع دي جواب دا دی چې امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ مخکې د نجاسات ذکر وکړ سپی جوټه وای دا وبه نجس کیږي او کنه نجس کیږي نو ضمناً د بعض هغه نجاسات ذکر کوي چې کوم نجاسات نقض د وضو راولي او کنه په دې مناسبت شو نو د وضو بابونه لا روان دي لا خو د محصولاتو کې خبره شروع د ممدوحات ولا فاتح نو پرون باقي ذکر اوپر د سور القلب چې سور القلب نجس دی او کنه دی نو نن وایي چې کوم شی نجس دی کم نجس وا د نواقض د وضو نوي او کم نجس په د نواقض د وضو نه ني په تخته مناسبت دی قرآن ته دې کې مې اختلاف د سبیل او د طبيعه متوجه شه زمون او د احمد ابن حنبل پدیس بلکې دا څه وروي ما انت دا څه ویلو ما وی قیم الفام هغه د توې مپاغه طریقه چې تاسو ته خبره ذهن کې یاد شي قیم الفام وکذا الرعاء چې د پوز نبی نو بیږي وکذا كل نجس هر نجاست چې سایل شي دا زیتا چې دا غي تطهیر په وضو په غسل کې فرض وي دا د نواقض د وضو نه عندنا واحمد زمون پلیس دار مدار په خروج د نجاست شو ویشه زمون پلیس دار مدار په خروج د چا شو د نجاست او چې کوم دی ته وضو شابته اداري وینزل په غسل کې یا په وضو کې فرض وي خلاص شو خبره قیم الالفام یو خبر یاد ساته ګوري قیم ویل دي چې تی وینه د خلینه وتا هغه کمل الفم د وکړه د نواقضونه ده قینه دی او که بلغم د دې مړې نه راغی پنا ګومان دی راتاو او کو درا کاږي او بارې وګورځي او ځلې په دراکا او دا څکلې هغه څنګهوال نه هغه خوشته به اثرې کړي هغه راته کې پنا دي نو حاصل دا دي چې دغه کمل الفم وي دومره غټ بلغم دي دا نواقضونه لري قیم نه دی لري مې دې چې کوم شي دی بلا دارته بارو نو قیم الالفم یو شو وکذا او رعا پوز نبی نو بیگی وکذا کل نجس هر نجاست کی سائل دی ور سائل قید میں لگاو ودا سے دیتا اذا غی تطہیر په وضو په غسل کې فرض دی دا د نواقض د وضو نه دی مولانا سے ما د تسویل ک قیم الالفم نو یا د نواقض نه دی یو خبر په الله نه وکړي بل وره کله لکه یو دلته یې وکړو بیا التوکو بیا التوکو بیا التوکو یا په یو ځای وکړو خو لږ لږ دې وسه د دې کې امام ابو یوسف او امام محمد ته په منځ کې ورکو اختلاف شته امام ابو یوسف په دې کې اتحاد د مجلس ضروري دی او امام محمد ته اتحاد د سبب ضروري ګڼي څه مطلب امام ابو یوسف وی که په یو مجلس کې لږ لږ وکړو او دا مل الفم ته ورسید دام د نواقضونه دي او که مجلس بدل شو دلته لګو په بیا الته لګو یا الته کې کمرې تلل الته کې لګو کو
مجلس بدل شو مجموعه من الالفم دي خو مجلس بدل شو نواقض نه دي او امام محمد اتحاد د سبب تګوري اتحاد د سبب سمانا چې په کوم سبب دل ته ورته کړی التم هغه سبب التم هغه سبب او د دوه من کې سماره د خلاف بس شي ورا سبب یو څه مطلب مې ده خراب شوی دا لګي دل ته وکړ لګي بار چمن کې وکړ او لګي کمره کې وکړ مجموعه من الفم تور سیدل نو فريد د امام محمد سے د نواقض نشو او د امام ابو یوسف فريد د نواقضنا مجلس یوم بالالفم او کدا سي وکړه چې په دې مجلس کې لږ وکړل څه خراب وا مېدا خراب ولک شانته وکړل لږ بیا دا چلو کو چې د مړی کې کخ کېدل نو خلک لاړ دغه وردن نکړه ګوته وردن نکړه چې دن نکړه بیا لږ وکړل مجلس یو د خو سبب یو نه دی مجموعه من الفم شو د امام محمد سے پنځ د نواقض نشو او د امام ابو یوسف پنځ د نواقض نه او د ابو یوسف دا قول مختار دی ها ځکه ساعات المجلس كساعات واحده لك سجر تلاوت وغيرها کې ابو یوسف دا قول بهتر نو حاصل د مسلې څه شو زمون او د امام احمد ابن حنبل پنځ بنا وخروج د نجاست شو ما ویلو مې څه په سلطه او کلک وینا روتلا نو دا د نواقض نه ده ولی ځکه دا به دلې وا ځکه چې وینا الله په پوده کې نور د زوینې خو کنه خو نه ده او چې د وینا به دلې یو ځای کې مونږه ده او دا څه نه ده به دلې چې دا غي دل په غسل کې یا په وضو کې فرق یا سترګې کې وینا زمو په قهوه لیکلي سترګې کې وینا لقي نو دنه د سترګې وینځل دا په وضو او په غسل کې فرض او واجب نه دي فریبان دې تاسو راوړئ تاسو خراشه امام شافعی رحمت الله علیه او د مالک په منځ کې اختلاف دی په مقول کې امام شافعی رحمت الله علیه وایي چې خروج د سبیلین نه مشدا د نواقضونه دي او امام مالک سے وایي چې خروج بل سبیلین نه وي او مخرج بام معتاد خارج ورس اغي سوي امام شافعی سے صرف مخرج معتاد شرط کړي کله دو قبول او د دوبلنا د دوبرنا یا د ذکر او د دوبرنا یو شی وي مخرج معتاد هر شی کې وته دا د نواقض نه دي بل شي د نواقض نه لري او مالک ته وایي چې نه مخرج باب معتادي ذکر قبول یا دوبر دی او خارج باب معتادي چې باول او غایب بل شي وي دا غي په خپل نن کې سماره د خلاف کوم ځای کې راځي که چرته د لاندې اندام نه یا د مخکې اندام نه یو کاڼی پرېوته د امام شافعي سے پنځ خو مخرج معتاد دی او د اسمان شو او د امام مالک پنځ باندې مخرج معتاد دی خو خارج معتاد نه دی دا کاڼی خو عادتا نه دی دا د نواقض د وضو نه دی نو زمون پنځ بنا په نجاست ته هر ځای کې وته او دا غي پنځ بنا په نجاست نه ده بنا په خروج د مخرج نه ده مخرج بیا ډول فرق لري شافعي سے وایي چې مخرج معتاد خارج ارشي او مالک سے وی مخرج باب معتاد خارج باب معتاد اوس امام بخاری کې اثر لري دا ځان له مجتهد دی دا خپل لري ان شاء الله رضی فراشي په دې کې بعضی جزئیات متعدد ذکر کړي کوم جزئیات د هغه معلومیږي یو داس نقض راغی او قرار نه دی باب من لم ير الوجوب هغه څوک چې نه ویني او داس الا من المخرجين القبول والظهور ظاهر کې چا طرف تر د اعلان راغی شافعي سے مذهب ځکه چې د مخرجین ذکر وشو د خارج ذکر نشو او د مخرجین راغی د باقي جته راغی ظاهر کې تاسو اعلان معلومیږي بقوله تبارك وتعالى دا غمن د پاره دلیل وای او جاء احد منكم من الغائط او جاء احد منكم من الغائط لفظ غائط مستعمل شو غائط د مخرج نوي دا جواب وکم دې کې حصر نشته د بعد نواقض ذکر وکړو رب العالمین حصر کړی چې د غائط توجه یا د بول د وجه نه بنقض راځي د مشینه بدل راځي حصر مو دا په حدث اصغر او اکبر د دوه ذکر وکړو د تیمم د پاره
او جاء احد منكم من الغائط دا حدث اصغر شو او لامستم النساء باب مبارد حدث اکبر شو فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا یعنی غرض شامل څه شو چې تیمم د حدث اصغر اکبر د دوار د ازالي لپاره کافي کېږي حضر وقال عطاء في من فأغشاك يخرج جروز من ظهوره تشاد على الدود تشينجي يا دمخ اندام نحو القبلة فمثل دسبقي عملة فريوتا دسبقي برابر القرينيشي يعيد الوضوء او دست واپس کی ولی مولانا سر خروج دچان راغے مخرجین راغے اگر کہ خارج غیر معتاد خارج غیر معتاد دے و خروج چان راغے دا مخرجین ہونا ایسا کیا مذہب دے شابت دے او زمان مذہب پر کہتے دے منگوائیو کدا چنگی یا دا حملہ دا بھی بمثل چھے دا نجاست سرکار کرو نو بیا او دس ماتیږي او کدا نجاست سره کار کړو نو بیا او دس نه ماتیږي بنا د مخوري د نجاست. وقال جابر بن عبد الله اذا ضحك في الصلاه اعاد الصلاه ولم يعيد الوضوء. امام کې او خاندي مونږ واپس کې او دس نه کې ودا پارنا پرته ولې احنا کوئی کومس کې قهقه او لګوله دا نه واقع د وضوء ده ویږي موږ دا په مورد نه لري دغه ضحکه د پوزیشن په موږ د نقص قائل نه یو نو په چا د نقص قائل ضحک اواز نبی قهقه تر اواز. وقال الحسن بدري سوي ان اخذك دواغ تلبيتون يا الاصفارنا يوشي او خلق خفيه يموزي وبستري فلا وضوء عليه على كذا بقول ما تعوي او يحتوى يدسبنا كنو كان ولي يدسبنا ما او که موضوع اوباسي څه حکم دی ما ته ګوره زمون پولیس چې موضوع اوباسي او د سپینه ماتي بس پرې دې دوباره ورته. امام مالک رحمت الله علیه وی که فوري خپل ورواچه ولې او خپل ویندل او فوري ورواچه ولې نو بیا نه ماتيږي او که وخت یې تیر ک بیا ماتيږي دا خپل موالات شرط کوي او د امام شافعي رحمت الله علیه په دې ډول اسمات د شافعي څخه پرې او داس ماتو نو ګوره دا مخکې مسله کې شافعي سره دی دلته وضوء علیه د شافعي سره نه دی دا نه مستحق دی دا زمونږ هم دی چې موضوع اوباسي نو او داس نه ماتېږي زمونږ پرې شافعي پرې مات شو زمونږ پرې نه ماتېږي مطلقاً خیر پرې دې بیا دی وچې مالک پرې نه ماتېږي او خو نه ماتېږي او کچر تاخير یو کو په ویزلو کې بیا مات شو مخکې دا. وقال ابو هريره لا وضوء الا من حدث معلومي لا الى غير سبيلين حدث هذه سبيلين كي سبيلين نوذي زي لازم نرى الحدث اطلاق سبيلين كي او بل ذلك الا من حدث الحرام شو سي لا اقول من اغيثم حدث وكبي نوذي وكذا. ويذكر عن جابر ذكر كي نبي عليه السلام كان فغزوة ذات الرقاق فرمي رجل بالسهمين لکه دا مې ویلې درته نبی علیہ السلام د دوه صحابو ډیوټي لګولې وه شپه وه وی دې درې نه یارېږم څوک را باندې شپې را نه شي څوک به لاړ شي چې دغلته څوکۍ وکړي دوه صحابه وي مملوک یو صحابي دی حضرت عباد ابن بشر رضی الله تعالی عنه انصاري او بل دی حضرت عمار ابن یاسر رضی الله عنه دوان ناړل نو عباد ابن بشر عمار ابن یاسر ته وی تو دشه او زبر څوکۍ بیا باندې مشفق حساب تاسو ته څوکۍ کې زبر دشه ډیر خبره دې چې او څوکۍ کولا د وراشه سره څوکۍ کې هموس کا وکړه دا کله دا بالکل قبله ته مخامخ وا ولې په مان دوه الته دشمن را روان ور رسول الله مبارک عجیب سوچته دشمن ګوري چې هغه په دره څوکۍ شتا دا دې بوله شو ورته پورې د ګورو چې تاسو یو غشي وي دی غریب په لګي دغه شی فورن او غرض مونږ دی جاري وسات دوباره بل غشي وي دی لګي غشي فورن راخ مونږ دی جاري وسات هغه دریم غشي وي بیا دی لګي غشي بنا ته وبیا مګرې پاسو راشه مقصود دی مجتمع دا دی ګورا بنا ته بیګو مونږ جاري ساتي دا مستدل شول دی نبی علیہ السلام کانو په غزوه د کوه کې پرو میرا جوړون
یو سړی د اسوار بالسهم فرشي فنزفه صال منه الدم فركع وسجد ومضى في صلاته. موږ جواب تو اذا نه قول د نبی عليه السلام د فعل دونه تقریر دی. او بل خبره ده یو سوال پکړ مو وایو اذا ټیک شو خروج د دم د نواقضونه نه دي، لیکن دا نه چې به کې دا په بدن او په جامو لګي کنه لګي. نو موږ خلا بیا وایو چې مقدار الدرهم نه کم معقود شافعي سے په مقدار الدرهم نه کم غیر معقود. او دا خو دومره ویني چې د ټولو په باندې سایل ده او نجاسه ده او نجاست غلیظه دی وینا او د درهم نه زیاته ده. نو بدن باندې ولګي د جامه راکې جواب. نو نووي لیکلي استاد مسلم دی محشي عجیب جواب ویلي ویلي دار والے په جامه او په جسد نه ولګي دې ما ویلې روخيار او قانون دا دی چې وینه دار ولې ټیک ته بولوي وکړي او کله هغه اعلان ورو کم شي کنه نو بیا دار ختميږي. دا زمونږه نو دا دا جواب راکا ابو التویدا خو دې صحابي خپل فعل وکړه جامه پولیس جوړ صادر پولیس شو او باندې وتر جاری ساته. نو زه ته مجستا پیجا ورته دا نه ورته یو خبره. وقال الحسن حسن بن زوي ما زال المسلمون يصلون في جراحاتهم. مسلمانانو به مشه منځونه کول په زخمونو کې الکا تاریخ ور زخم نه بوینه دیږي او منځ کې کړي معلومیږي دا چې دم د نواقضونه نه لري. ما ته جواب کو ولی موږ په زخمونو کې مونږ نه کوو څو زخمی شي دی په خوبو نه کوي په زخم پټه و ته موږ فکر کوي. ما زال المسلمون يصلون في جراحاتهم ملک کوي کنه کوي یا به وینه بیږي یا به نه بیږي کنه بیږي او خیر او کم بیږي معذور دی معذور په یو وخت له تاسو کې بیا لري هغه نه صدا معلومه ده چې څوک زخمی شي دی مونږ نه کوي. دا موږ ټول خلک چې اپریشن وکړي هسپتال کې زخمن کاتي منځ نه کوي کنه کوي اما کې څه انکار کوي چې وینا نه به د خفا بها کې به د وخت کې د دسو کې حالت حکم د معذور مخکدا. وقال طاووس ومحمد بن علي وعطاء واهل الحجاز ليس في الدم وضوء ليس في خروج الدم وضوء. او تعرفي د فار صریح دی امام صاحب طاووس ابن منم محمد بن علي ابن منم عطاء ابن منم دا ټول دغه په شان تابعین د پر کار لیکي. تابعین هم رجال ونحن رجال اذا جاء عن الصحابه فبالراس والعين واذا جاء عن التابعين فهم رجال ونحن رجال. فالمدد دي اهل الحجاز صحابه وبكين وعصر ابن عمر بصره نچون پلا زور ورک ابن عمر گرمه کلرا په وجود باندې گرمه زور ورته وخرج منها دم فلم يتوضا. وايي ممکن چې دم غیر صحیح ممکن چې دم سو غیر صحیح بعد وخت نه دانی هله ضرور کی زلا او چوي نه پکې زلا او چکلا کوي نه پکې اعتبار ورته او کرنا صحیح نبی نو دې کې خو ما په ترمذی کې ویل کې سیم صحابه سه یو خواهی صبر کوي باید صحابه په خروج د دم د نواقض لقص قائل دی او بعضی امام ترمذی الزموا عليه الصحابه لكن الصحابه فجشتا. وبزق ابن ابي اوفا عبد الله ابن ابي اوفا صحابي لا لتقله دمن دوینه ومذا في صلاته موارد ممکن چې دم مغلوب محتمل دي دم تو مغلوب قانون دار چې کوي سړی لاړ چې کی وینه پکې وي نو کوي نه غالب وا یا مساوي د لاړو سره وا بیا د باد شو اندنا او کلار په غالب او وینه مغلوب او نه ماتي ممکن د وینه مغلوب وا نو دې کې احتمال شو الدليل مع الاحتمال لا يصح بیا ما سره مرفوع روایت کې درته وقال ابن عمر والحسن في من فأغشى احتول ابن عمر والحسن البصري قول أخوالي ولقاء تلبيد فيديو في من فأغشى احتجما إذا حجامتك ليس عليه إلا غسل محاجمه تلك أغدا محاجم تكم زيبان للغي دليلي أغا حالات حجامت أغا أولدا أو ويزدما لمن بعض حضرات وكمزور خبر هذا او سيبا چاہی کری دی موان زکریا سيبا دا خپل کتاب کې لیکلي دي هغه وی یو دم مخرج دی یو خارج دی ودا مخرج دی بصره کې داسې وی دا مخرج دی ودا د نواقضونه نه ده چې په خپل راوړي د نواقضونه ده یا په یو سبب تیرونه باندې په خپل راوبېږي
دا قول وایي د فقهاو نه دی تیرو ته که خارج دی که مخرج دی د نواقض نه دی د دې باندې جواب دا کوم چې ابن عمر مذهب هم دقه دی ابن عمر او د حسن البصري تابعي دا قول متخذ او متصرح حجت نه دی راځه ما دلایل لرا دا په دلایل ما جواب وکړ ما سره دلیل سره بوک ترمذی کې دی اوه چې نبی عليه السلام قام فتوضأ راوی فلقيت ثوبان في مسجد دمشق نما ورته چې دا ابو الدرداء ما ته ویلي دي چې عليه السلام قام فتوضأ او صدق ابو الدرداء چې ویلي دي انا سبقت له وضوءه یاد را خبر خلاص او دیم دلیل سره دیم داري قال النبي صلى الله عليه وسلم اذا رعف في صلاته شکلبا فمانزه کې پوز او بدلا انصرفا او بدر حتى توضأ او دسه ثم بنى على صلاته ترمذی کې په ویلي او دریم دلیل من اصابه قيء او رعاف او قلس او مزيج فلينصرف وليتوضأ ثم ليبني على صلاته او هدايه کې کوم حدیث الوضوء من كل دم صائل د دې دوه روایت دي دوه دي ګوري یو د تمیم الداری سند دی او بل دی تمیم الداری ولا ضعیف دی بل مضبوط دی دا ما دلایل دي دا پوښتنه په خبره د مخکې شو او دې په اړه څه نه د مؤمنین په اړه څه نه د په اړه څه نه د سعید بن مسعود عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال العبد في د دلایل ته ورته مضبوط دلیل نشته یو دلیل بلم تاسو ته ما ویل په ترمذی کې چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې کله په خنجر اواله شو نو منځ کو ودمه يصعب او وینه بدلا لا يصعب هغه معذور ها څه شو معذور دا خو موږ هم دغه څه وایو ها دې معلومه چې دا دی ګوره د مخرج نه ودی غیر حدث وي زموږ کې حدث تا حدث مو دینه معلومه کې دا د درته ذکر دې ته چې د مخرج نه اوزي تاسو معلومه شو نه غدا نواقض نه لنه زبیم چې لکه زرقشي نو ناقض نه دا بول غایب نه دي دا دیگه حسن نشتا دوسر پسی اشاره ومن قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا مويد عن الزهري عن عبد الله بن سليم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يسرق حتى يسمع صوتا او يجد يسمع صوتا او يجد ريحا رائحه ريح رائحه ريح دا ګورا دا ځکه دا حسن نشتا او کته دې کې ولا راغ لا يسرق حتى نو دا حسن شو دا وسوسي مریض نبی رسول الله ویل ما دا ابو داود په حواله کړی وکړ یو سړی نبی علیہ السلام ته وی چې انی اجدو بین الیته حدثمون چې انه قد خرج علیه السلام قتل اجل دا حسن اضافي دی حقيقي نه دی او په حقيقي اهل قبول مکینی تغایت مکینی یا غالبا نه مودل خاص شي يسمع صوتا يجد رائحه ريح او معلوم چې مراد ته يكون د حدث اليقين لا يزول بالشك او دست یقینی دی نو په شک نه ماتېږي یقین په شک نه ختمېږي یو سوال ته وکړه څه وایي چې حدیث کې خلاصه کې دع ما یریبک الا ما لا یریبک شک راغی بس ختمې کو د سو کنه نه خطا نه شي ګوري معنا ده دع ما یریبک چې کوم شی د قلب کې اصل کې شک دا پرې دوا الا ما لا یریبک په یقین راځي هغه منافی نه دی دع ما يريبك شك پرېدوا ورک شک لري و الى ما لا يريبك منتهش ما لا يريبك منتهش ما لا يريبك دې تعارض نشته ورسره مخکې دا ولې ما وینو چې مراد دې تيقن د حدث دې تکون ولا قدم دې تکړه وا شباب حدثنا ابن عن كامل عن بن ابي الثوري عن محمد بن حنفي قال قال رضي الله عنه عن كل رجل مساء فتحيز عن اهل رسول الله صلى الله عليه وسلم كم مقداد ابن اسود فساله سؤالك مقداد النبي عليه السلام فقال فيه الوضوء لك حسن اذا المزيد مخرجنا قوه نواقض ونشد خمس نمبر حسن کو بک نشتا او امرت المقداد بلدی امرت عمر بلدی سألته فقال التطبيق ما کړی دی ورواه مسلم عن كامل وابن قال حدثنا داود بن حاتم قال حدثنا
یو بل دلیل ما ویلو آیات شراطا حدیث ته مستحاضین د ما دلیل دغه مستحاضه کې اغوینا خود سبیلین نه وځي غیر سبیلین نه وځي اگر چې امام مالک سے داغینا دا جواب کوي چې دا حکم تعبدی دی وای کم حکم چې دا شارعنا صادر شي او هغه کې رېله دخل ني هغه د حکم تعبدي ولا رسول القلب کې په نوم څنګه وي ها یعنی قیاس دا چې ماته دی نشي شبا خبر راکه اذا جامع الرجل لو سړی جمعو کی ولم یمن بني وندي اکسال ورته خبر خو یاد ده کنه انا یاد ده اکسال ورته وي قال عثمان يتوضأ كما يتوضأ للصلاة ويغسل ذكره اندام دی وینځي دې څه مناسبت ده مناسبت دا دی چې دا فرج د مرئینا رطوبت راوځي کنه او د دنه مزي وځي یغسل ذکره کوم وخت ویل کېږي چې د دنه سودي مزي وځي مزي د نواقض نه ده نو دې کې چا انکار کوي مونږ وایو چې مزي وځي نو د سمري حذر هو کې نشته او دا بل مسله چې دی چې غسل پینځه دا مسله د رستور روانه ده دې مستدل هغه روایت دی چې انما الماء ما ویل چې صحابه په لومبه زمانه کې په دې کې اختلاف وو رسول بیا د حضرت عمر فاروق په زمانه کې اجماع شو چې په اکسال غسل لازميږي دا مخکنه خبره ده نو دې کې تفصیل لازم او سره مناسبت دار چې سړی جماع وکي خامخا مزي وي دا یغسل ذکره او يتوضأ للصلاه فکر راغی دا مونږ هم منو ها او زید وی دا غینه نو کو فامروه بذلك اخي په دې حکم او یو دستیو دا مخکنی حکم نور دا تفصیل پکې را روان دي مناسبت باندې خو پیښ کنا چې مزید وتلا نو مزید نواقضونه لا ذکر سبیلونه لا وما حسب فکری تدین منو ها دا عتبان ابن مالک چې بلا رتر د قرآن سره ورونه جراوی باسا فجاء راغ ورأسه يقطر فقبل عليه السلام بپیشو لمبلیو لعلنا اعجلناك لك تلوار مدربان جوړ فقال نعم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اعجلت یا قحطت قحط دې قحط دې ته وي چې باران نشي کنه څه مطلب چې انزال دی ونشي اعجلت انزال دی ونشي قحط چې انزال ونشي باران ونشي په فرض کې باران ونشي په فرض کې انزال ونشي فعليك الوضوء دا مخکنه حکم انما الماء من الماء یعنی مناسبت د باب څه کې چې مزي خامخا وځي چې مزي قوت لو دس پکې ولی خارج من السبيلين زي تاخذن باندې چې کوم مزي باندې دا چې او دس پکې نه واحد وضوء نشو نور دې کې خدا خبر نشته چې دې کې حسر دی شابه دې او هغه کې د وضوء لفظ نشته عليك لفظ صرف عليك وكعليك شيء نو امت مراد بیا وضوء مرادي په دلیل دبل روایت کې شابه انا کدا خدا دغه او داس بابونه پاتې دي دا ممسوحات ولانی ذکر شوی او د استعانت د وضو ذکر شوی نو ګوره دا استعانت د وضو په ممسوحات کې نه کېږي بچا کېږي او محصولات کې خلک یو بل سره امداد کوي ورته مته څو چاره نه کوي ورته نو په ممسوحات کې امداد نبی امداد بچا کوي عموما محصولات کې نه کې دا باب ذکر کا یو سره یو صاحب کول شي کنه ایمان له متوجه شه یو دا چې یو سړی چاله وبروي مسواک ولا وروي روټا ورپسې ګرځي دا هم مستحب ده چې څه اشکال نشته یو دا چې یو سړی بل توبه کوي او په انضمام جایز دی بلا کراهیت او درې صورت دا دی چې یو سړی بل اندامونه ویني لا سورین دی خپل دا زمون پر مکروه تنزیهی دی جواز استخدام مکروه تنزیهی لیکن عمل بخبلو کې دا ثواب وشي البته معذور او بیا کراهیت نشته نو لوټه خاوندل بل اوبر استل او بل ترا مسواک ورکول دا مسنون دي دا رسول الله مبارک سره صحابه کړي مستحب شي او اوبا چول مستحب دي په دې معلوم شي او
او اندامونه وینځل د عذر د وجه نه جایز دي او بغیر د عذر نه مکروه تنزیه دي لو سب پدې شاه او چرا واپس شو افاده واپس کېدو ته وی د عرفینا نمائش شو طریق فقضا حاجته ده فقال اسامه فجعلت اصب عليه ويتوضا مناسبه دعاء فقلت يا رسول الله اتصلي قال المصلى امامك مختلفه ومستو ولدينا ما لري مسالي الاستلخاء فلا رجع دس ماته او سايد تما ترغور عدل الى الشعب قال الناس کې بودت نه ماته بلکا او باچا ولدام ته معلومه شو بل فلا ربمن کې دما خام قضا شي په مزدلفه کې به کې شابه ومن قال حدثنا عبد الله قال حدثنا ابو الوهاب قال يوم من يقول من تعبد بالله ما ان نافع بن جبير يوم ان يقبله انه سمع وقال ولد من يوم يحدث عن المغيرة بن يوم انه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو انه مجرد حادث له وان المغيرة جاء يصب الماء عليه بمناسبة تباب شو فقد لازمه اليه وقد راسه ومنع الكفر مخکدا قرات القرآن بس حدث چونکه دا مخکې ذکر او شو د هغه سيزونو چې د نواقض نه دي چې کوم سره او د سماع چې سړی مبتلا په حدث کې شو نو دا حدث بعض احکامات ذکر شوی ګوره دا باب در باب مناسبت شو مخکې د نواقض او د وضو ذکر وکړو او چې او د سماع شي نو هغه ته حدث وایي نو د حدث بعض احکامات ذکر کړي د مناسبت شو قرات د قرآن پس د حدث نه دا وغیرې په چا عادت حافظ ابن حجر وی دا په حدث عادت دی څنګه بشي قرات د قرآن پس د حدث نه او د غیر حدث نه علماء په تنقیح کړي بلکې علامه عین په تنقیح کړي هغه وی دا غیر حدث په خالی نه وي یا په حدث کې شاملي یا په حدث کې نه شامل کدا غیره په حدث کې شامل دي دې تم حدث وي نو بیا خو مخکې حدث ذکر شو ذکر یې ضرورت او کدا غیر د حدث نه وي نو بیا خو قرات د قرآن په کې بدیهي خبره چې کول شي نو ولې ذکر کوي نه پېښه په خبره غیره کې هی ضمیر حدث تراجع شو حافظ وی بعد الحدث وغير الحدث نو عیني په سوال کوي چې غیر د حدث بخالی نه وي یا به حدث وي یا به حدث ني نو که غیر د حدث وی دا په حدث کې داخل دي نو بیا ضرورت شو او که غیر د حدث ني خو اتفاقا پکې قرات د قرآن او غیر قرآن جایز دي نو ولې ذکر کوي د جواب درته وکړه دا غیر حدث دی دا په حدث کې داخل دي چې حدث کې داخل شنو ولې ذکر کوي ذکر کوي چې حدث دوه قسمه دي یو ته حدث اصغر او بل ته حدث اکبر نو مخکې حدث نه حدث اصغر شو او دا غیر دي نه مراد غیر د حدث اصغر چې حدث اکبر دی قرات القرآن پس د حدث نه دلته به د حدث نه سوالم اصغر وغيره او غیر د حدث اصغر غیر د حدث اصغر لکه حدث نه اصغر واغې چې حدث اکبر دی دا تعویل مې وکړ خو بعض حضرات دا تعویل صحیح نه ګڼي ادا چې حدث اصغر نه اکبر یې او قرات د قرآن باندې لکه ما ته وایي ما اختلاف یې په تاسو یې دې ما ته وتوجه شي ما وی د احمد او د شافعي ته پنځه په حالت د جنابت حیض نفاس وغیرہ کې حدث اکبر کې قرات مطلقاً ممنوعیت شو امام مالک سے وی چې قرات یسیره کول شي یو آیات ویل شي او زمون په نس باندې نیم آیات ویل شي پورا نشي ویل هم مونږ جنوب لا د قرات اختیار نه ورکو اجازه نه ورکو مونږ حایضه او نافسه لا ورکو ولې جنوب دی ولامبي او بخنی تیمم دی ول هغه ته ضرورت نشته او حایضه او نافسه هم لمبل کولی چې تیمم والی شي نو موږ د قرات یسیره یعنی د مادون د آیت قائل یو چې مادون دی وای وقفونه لیکي او نیت تلاوت نه کی د قرات او د تعلیم او تعلم د عربیت لیکي قرات نه کی او وقفونه لیکي ګوتې بم نوري او مالک سے یو آیت دو آیتونه ویل شي او احمد او شافعي سے بالکل قائل نه دي او کیږي امام بخاری خپل مذهبي چې ویل شي خلاصه شو او بعض علماء وایي چې نه
دا غیر عطف جاهی ضمیر قرآن تراجع دی یا قراءت تراجع دی قراءت مصدر دی مصدر ته ضمیر د مذکر او د مؤنث راځي دی قراءت د قرآن او قراءت د غیر قرآن چې نور اسکار دی یا قراءت د قرآن او غیر قراءت ضمیر قراءت تراجع کی غیر قراءت یا اسکار دی پس حدث نه کولی شي کنه شي کولی نو قرآن کې په اختلاف تیر شو او باقي چې څومره اسکار دی کې اختلاف نشته هغه په حدث اصغر او اکبر ټولو کې ویل شي دیم څه چې غیر یې کې راهي ضمیر قراءت یا قرآن تراجع کا باب غیر قراءت القرآن باب غیر قراءة القرآن یا غیر القرآن فاستحدثنا غیر ویل شي وقال منصور عن ابراهيم لا بأس بالقراءة في الحمام حمام کې اکثر خلق لام دي کنه نو دې کې وتلاوت کولې چې کنه شي کولې چې بربر نه دا به څنګه وایو و لا بأس بكتب الرسالة چې تخص کې په غیر دا درس کې کولې شي او درس نه خط کې کولې شي او کته چې دې کې د الله نوم راځي بسم الله راځي پروا نشته دا جز د خط دی په دې فرق نه پریږدي او حق بسم الله کې لیکي نو بقراءتن خلق ته لیکي ها بسم الله هغه په کوته هغه سره نه جنگيږي قلم جنگيږي ورته او په کوته خط سره جنگيږي دا جز د خط پروا نه دار وقال حماد عن ابراهيم نحعي ان كان عليهم قد اهل الحمام لنقولون فسلم سلام بوا جواب د سلام کولی چې کاوره پړته و الا کلنګونه پینی نو فلا تسلم په برمن ما جواب یا د دې قرآن د پرپن وخت کې جواب نشي کولی سلام مکروه علی ما تسمعون هذا شعر ویل دي یاد شو خبره نو ګوره قراءت دا دې متوجی ټیک شو کنه چې دا دې سلام خو ذکر دی غیر قرآن دی سلام ذکر دی غیر قرآن لو صار قصي شاء دا اول حديث ما تقرير شيء انه بات عليه ان يشبهتي ركعين ميمونه جاء في النبي عليه الصلاه والسلام قال ابن عباس فاستجعت في عرض الوساده مولانا سے دو خبر میں در تکڑے ما تا گورا دا بل مرتا دې تخال ورې دا تولې راځي دا بالغ نو نبی علیہ السلام مبارک دلته دی بی دلته ابن عباس فی عرض الوسادة دلته تبلا ویږي د وسادی نه مراد من توشک واغست تولې او کله وسادی نه بالغ علی رسول الله مبارک دلته سره بی دلته دی دلته سر کې خود دلته تبلا فی عرض الوسادة عرض د تولې دا شو عرض د بالغ دا شو دلته سر کې خو مخکې دا مسائل تماڑی شی وستری واتجع رسول الله صلى الله عليه وسلم واهله في طولها فنام وذكر النبي عليه السلام حتى اذا انتصف الليل وقبله بقليل وبعده بقليل استيقظ بيدار النبي عليه السلام فجلس يفتح النوم عن وجهه بيده معاويه مراد جس مراد سے اغاثر لخو بذن تختوى ثم قرأ العشر الآيات القواسم من سورة آل عمران لنما استدلال كله بيد او دسنا بيد طهارتنا تلاوت کول شي ذکر اسکار کول شي نو په هغه روایت کې تیر شو چې ما په نبی عليه السلام سلام واچو نو پاتې دا د څه جواب یې راکړ یا اوه يتيمم مهاجر ابن قنفذ والا او جواب یې راکړ او اني لا اذكر الله الا على طهر هغه به جواب کړي چې هغه یو واقع جزئیه د دې په بل روایت یا منسوخ دی اصل دې منسوخ دی یا یو واقع جزئیه دا یا منسوخ دی یا عزیمت دا رخصت دی هغه یو واقع جزئیه دا یا هغه عزیمت دا رخصت هغه مقابله نشي کولی یا منسوخ وي تعریفات او کته کې د رسول الله مبارک په 10 باندې په خوب او 10 نه ماتېږي دا د بیا ولیکي وتوزع منها طاقا دې شي د خوب د وجو 10 نه ماته بلې وجه نه 10 ماته خدا یو 10 کوي مولانا ته په دلیل څه شی له زما د پاره ما خپل دلایل درته ویلې دي ما دلایل د دنیا درته ویلې دي یو دا شو بل مې کوم نه درته ویلو كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله في كل احيانه سوق ذکر قلبي ذکر قلب ما خل سوق اوراد مختص بالمكان والزمان خير هذا ما خلا
دا قرآن یې ویلي نبی کریم صلی الله علیه وسلم. او بله خبره دا ده چې په یو سړي ته سلام اچوې په وخت کې ورېږه یار تپوس ته کوه اودس هم شته او که نشته اودس وکړي در باندې سلام واچو که دې چې در باندې نه چې د صحابو داسې کړي دي رسول الله مبارک داسې کړي دي وایه که او حضرت عمر چې به بازار ته ته په خلکو به سلامونه اچول نو بازار کې خو اکثر خلک اودسونه نه او خپل سوداګانې خرڅوي ورېږه تپوس وکړو که نه که دا اودس کې وینو چې سلام پې واچو جواب به راکوي اکنیس بیا به ناشې کور ته داخل چې سلام اچوي به جواب درکړي حالانکې اکثر حایض دی حالت د حیض کې وي نو مولانا صاحب دا هغې نه جوابونه ما وکړل زه ورپسې اشاره ثم قام إلى شأن وعلم فتوضأ لما فأحسن وضوءه ثم قام يصلي فقال ابن عباس فقمت فصنعت مثل ما صنع عمر وجاري ثم ذهبت وقمت إلى جنبه فوضع يده اليمنى على رأسه وأخذ بأذنه اليمنى يقتلها مغيرات من راسك ولا فصلى خطرت تراوالا ولا أدار ويمينه بالرواج كتا فصلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم أو درنو ذبترو تفصيل دستور روان دي التهجد للدوات پوسنه کې ثم استجاع حتى اتاه المؤذن فقام فصلى ركعتين خفيفتين سنة دفع ثم خرج فصلى الصبح او من لم يتوضا الا من الغش المستل آسان دي جي حکمت متوجه شلو خبر ادا شدا غش دو قسمه ده یو مسقل یو خفیفه غش مسقل څه ته ویل کېږي ټول اندامونه پکې معطل شي او غش خفیف هغه ته وایي چې اندامونه معطل ني لږ د سړي د اثر ګنګس نو پرې د ټولو علماء اتفاق دی چې غش مسقل نه نواقض الوضو ده پرې د ټولو علماء اتفاق چې غش مسقله چې اندامونه مکمل معطل شي دا د نواقض د وضو نه ده اس اختلاف پکې نشته او حکم د نوم کې ده استرخاء د مفاصل او د تفصیل ما ویل او غش خفیفه کې بعض علما وایي ودام د نواقض نه ده خدا د نواقض نه ده استرخاء د مفاصل نه راځي امام بخاری په خلق رات کوي یسو غش خفیف تام د نواقض نه وایي من لم يتوضا اغسل کې او دس نه کوي الا من الغش المسقل مسقل په سړي ثقل راولي یا مسقل دا غش درانه دا دوه ویل شي ورپسې شا نحو السماء وقال سبحان الله وقلت آية فأشار عن نعم وقلت حتى تجلى من الغش وجعلت أصب وقال دا یو څه نه لیکل چې مطر یو بار ولې دي دا د منځلي شو دا اضافي دي ټول چیزونه بیا نه دي دي ها ولی لکه څنګه فتنه الدجال کې بالتعمیم ویډیر خلق به ګمراهان شي عذاب قبر کې تعمیم دی ولی کافر ټول پکې پراته دي او فقط مسلمانان پکې دي الله دې موږ اوساتي لا ادري اي ذلك كان اسماء يوسف احدهم فيقال له عليكم بهذا الرجل هذا الرجل کې مسوي ها یا خبر روایت کې راغلي چې به محمد صلی الله علیه وسلم اشکال ختم او که هذا الرجل شو سو کوئی التب حجابنا ختم شي مخامخ وته نبی رسول الله او سو کوئی شبیه بوته او سو کوئی روزه مبارکه وته او ما کول جواب بل کړو اذا اعمادا په امتحان کې خلک اعما کوي مسلمان بس کوئی ګرځي کوئی کی کچري ته پوت مانه مسلمان ته پته چې زمانه به تاسو د نبی رسول الله کې رجل نه مراد دې ټیک جواب ورکړي ورپسې اشاره صلی الله علیه وسلم جی او استاد تدین هم ته پته و چې آثار دا نزع کې نشته اور خبره کړې او څه جنایز وکړه دي ها بس او که یو سړی ته کافر ته هم دا پته راځي دا ته پوښتنه وکړي ته وزیر شي منافق ته پته راځي وزیر شي دا د مفصولات بیانو د سره د متعلقاتنا
هذا متعلقات المحصولات والممسوحات وبيات إن شاء الله.